ओह का ओह गेम प्ले कहो सना गुल मजगा में कारण के यो परसेंट हम बिखी आउट है मां चुमरा बदरांग गए यार साजी देनन मेरे तक ख्याल शो इंसल्ट بوس زماده مغاړي خ بوس مغاړي نو بوس شته نه ما اوس تاسو ته وځي وکړو زماده خایستي بيزتي وکړه دا زماده حسن به حرمتي وکړه دا تاسو په دې حق له سوا هي مينوالو مينوالو کول چاهات زماده حسن به حرمتي وشوله او تاسو ټول غلي کېناستئ هیڅ خبره نه ده هلو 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 څنګه یې زه خیم بڑا نشتا دے لکھئی دے وشا تا سرا گیم نہ پلے کولو امیر دل سرا بے کولو او ساما برو وی وی سرا گول پہلا تا سرا گیم نہ پلے کولو خلیل سرا بے پلے کولو برو دا چلے ترا گلے دا پہلا زما سرا گیم نہ پلے کڑی دی بگ بگ میچز دا خو مخ کی زبرند و موسی سرو خوڑلو اوس ما لایف کې نه خلی اوس وی زه ته ځه خپله لار نیسه او ګره تل د کرتو دل د کې کمنټ را روان دي یو ار سو هندسم اته جلس کیږي یو ار سو جلس آی ایم نوت جلس وای نور انګلیش نه راځي پښتو کې به نور خبرې وکړو تاسو روزی روزی خو دې سي څوک زه نه په ما نه وډي روزی مړه یاسین چې ما تا زما نوم یې غاسته غو ویډیو کې امي اپلوډ کړې ده د مور ورته و خاندې امي ته سند کړې و کنه و دې کتا مو به کتل ټول امي اوس هغه لیف نه ور کوي دا تریشا وای دلته سما وای اوس لیف نه در کوي اوسما څوک دی څوک دی بس نو یو کس ته کنه نو ساما بچي هیڅ څنګه پاسپورت ولې جوړې بچي سنا ډیرا بدرنګ ای او ساجد ای لو یو الس تاسو ګو دې څه کمنټونو نظر شمه بیا ما کمنټ وګوره سنا ګل ساجد خو په ویډیو غانو کې تمره خپل کار تمره فلټر لګې تمره فلټر لګې او فاستغفر الله او دل ترل کې سمره بدرنګ دي توبه ولا په ټول ورځ کول ډر پر له و دا کریمونه دا شین لګې او دسټمبر یې ور کړی ځانته مونږ خو نېچرل نېچرل بیوټي دا نېچرل بیوټي انسلټ گئی بیا تو بس تا پھر ہونا جب شخیر ہوا رہا فلاورز فلاورز کے فائی فلاورز پھر نو گڑا ہوا گو شو کی رہا سینڈ کئی پھر سینڈ بھی کی کنے رہا سینڈ کئی بس غلے بہت آنا استے ماں بوس تا وہ آیا چی ماں تا صرف یو دو منٹ سے بڑھو گی خواہ ابود در تا ناستے سوک در تا بوس تا تا سنوری سے خبری نشتے دلتا سوک دوائی آگا دیو غاڑی سم ڈاگیاں نہیں قربان تنہا برانڈ چوس یوسف سارا گیم کر اچھا سارا گیم کر اچھا سارا غریب زہیب خسور کے رہے الکه خدیم لکه یو کا ټریپل ټریپل مطلب چی لکه چی سوق ساجد ته یو ازمره ولی نو و درېشي انسلټ او شوراجا برو دا خیال دې و ته مکمل انسلټ شروع دې غوې دې خو سوق ازمره و ازمره بس پت چې دا خبره وکړه دا زما د پاره انسلټ ته ازمره زه سره په پی کې میچ کې وینم نور بیا زما په سترګو نه راځي ما د پرون چې په ګیسټ کال کې وشته دې د لکه وکا منم یار راځ خال ده کیا کو میرا دل نہیں کرتا تمہارے سے میچ کھیلنے کا تو میں بہت غریب ہوں سنا بلیو می آئی لائک یو واو قربان سٹائلش برو اوہ کا سڑے کار شو ودے کا تو تمام مینوالو سرا ایم ٹی پینٹی کے از مرے رو کمنٹو کے
هل انت ما خو... انت فهمت نري حمزة په کمنټ کې اسمره را وښتو سلام تهلیت رواق ملک برو قربان ها ها اي خاي ساکي وعليكم السلام ات تیری به عمرانه میچو غټو thank you yusuf thank you thank you yusuf ملنګا لیټ شو اے ورشا لازم اخا